مسلمانانو ورونو په دې ویډیو کې او نور راتلونکي ویډیو کې تاسو ته به دا خبره واضحه شي چې غلام احمد قادیانی ته د وحیا دروازه چا کولاو کړی دا همدغه د دیوبندیانو مشرانو دا ډیر مهم کتاب دی ملفوظات حکیم الامه وګورئ زما د اسلام ورونو دی چا دی حکیم الامه د دیوبندیانو لوی غر دی اشرف علي تانوی 20 نمبر جلد وګورئ په دې کې سوې عنوان یې اخیدی وی مکالمه با حق تعالی کی تحقیق او بیا سوی سوال تی شوی دی چې بعضی جنید او سقطی او نور خلکو ته نور اولیاء ته د الله رب العالمین سره مکالمه کیږي دی څه مطلب دی نو جواب ورکړی دی ګوري 27 نمبر صفحه کی سوی وی دا الهام بیا سوی اسکو مکالمه مع الله کی سکتے ہے وی دی ته مکالمه مع الله وی مکالمه مع الله سمانا چې د الله رب العالمین سره خبري کبی الهام صرف معانی کا ہوتا ہے دا بعینه وحی پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته بکیدل چې صرف معنا به نبی صلی الله علیه وسلم ته داغي وحی کیدل دا په صحیح حدیث کې بیا وی او کبی الفاظ مخصوصه کبی سبحان الله دا هم د وحی قسم دی او کبی مع صوت بی او ی صوت مخلوق هوتی ہے وګور کنا مگر ایک توجه کی بنا پر کلام باری تعالی کی سکتی ہے بیا سوی ووری وی جیسے شجرہ می حضرت موسی علیہ الصلات والسلام کو آواز آئی وی دا دیسی آواز دے اولیاء کرام تا چکیگا او دیسی دا اللہ خبری دی کلام باری لکہ سرنگا گورا دا تشبیح پسی کی دا پا صوتا پا کلام باری کی دا دیسی دا اللہ رب العالمین خبری دا اولیاء کرام آوری او دیسی آواز دا وحی لکہ سرنگا چی موسی علیہ الصلات والسلام تا چې د ونینه اواز راغې نو دا خو ښکاره اتفاقي خبره د مسلمانانو ترمنځ چې موسی علیه الصلاة والسلام ته چې د ونینه اواز راغې هغه خو یقیني د الله اواز لکه سورة القصص کې او نور سورتونو کې الله رب العالمین دا خبره ذکر کړې ده وګورئ کله زما د اسلام ورونو اولیاء کرامو ته داسې اوازونه کېږي او دغه رنګې داسې کلامې باري تعالی لکه موسی علیه الصلاة والسلام ته چې وشو وګورئ کنه و اواز باري تعالی توراهیتی وګورئ کنه دا لك دا الله رب العالمين اواز دي او بياوي مخلوق تي سبحان الله دي كم دير خطرناك خبر بياوي اس صوت كا كلامي باري تعالى اس واسطي كي كهتي هي كي درميان مي كوي واسطة فاعل مختار كان هي هي امني دو زماد اسلام ورن غلام احمد قادياني ام دغا خبري دي بلا مهمة حوالة دا اكابر علماء ديوبن چې غلام احمد قادیانی ته د وحی دروازه کولاو کړی دا ډیر مهم کتاب دی وګورئ کلیات امدادیه چا لیکلی دی د دیوبندیانو لوی غر دی دیوبندیانو مسلک د یوسو کسان نه جوړ دی یو دی دی کلیات امدادیه چې نوم یې دی حاجی امداد الله مهاجر مکی دی ورته شیخ العربی والعجم وی او مرشد ورته ډیر القاب ورکړي خا دا ویشتم نمبر صفحه په دې کې د دوی پنیز یو ډیر مهم ذکر دا هغه ټول خرافات او بکواسات شغلی سرمدی کا طریقه و د سرمدي شغل طریقه صدا او بیا فائدې صدا وای فائدې پیدا مرتب کیږي چې تا ته به سوخ اوازونه بکیږي او بیا د اوازونه به دي قوی شي خاص وای بل فائدې صدا وای بعض لوګ کهتی هي یهی اواز دا چې کوم اواز تا ته کیږي د شغل سرمدي د وجنه دا اواز به قوی کیږي ګوري او اصلاح صوفیه کې ودی ته صوت حسن و یو همسه کهتی سوای وای بعض لوګ کهتی دا هغه اواز ده جو موسی علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے درخت سے اپنے تمام جسم میں سنی تھی وہ دا اغه اواز چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام د ونی د طرف نه اوریدل او اغه خو یقیني د وحی اواز بیا ورس سوی او ور یی اواز ان پر وحی کی نزول کی دلیل تھی دا اغه اواز چې دا موسی علیہ الصلوۃ والسلام د وحی د نزول دلیل او ور اولیاء کرام بی اس اواز سے الہام کا فخر حاصل کرتے ہیں وګورئ کنا اولیاء کرام تم دغه قسم الہام فخر حاصل کی دغه اواز او دغه د وحی چې هغه خدا الله اواز یقینی نو د الله اوازونه ورته کیږي وګورئ کنا اور عارفونی بی کسی اواز سی وصال حق حاصل کیا ہے امید زما د اسلام ورنو دا غلام احمد قادیانی ته د دروازه چا کولاو کړی د پخپل تاسو وګورئ وو دینه قبل ویډیوګانو کې ما تاسو ته څه حوالی ذکر کړی دی په دې باب کې چې غلام احمد قادیانی ته د وحی دروازه دیوبندیانو مشرانو کولاو کړی دا او په دې ویډیو کې به ان شاء الله دوه حوالی ذکر کیږي او نورو ویډیوګانو کې هم دا ډیر مهم کتاب دی ملفوظات حکیم الامه زما محترم ورونو جلد نمبر 25 او د چا ملفوظات دو ورته حکیم الامه وي او اشرف علي تانوي او صفحه نمبر تاسو ګورئ
صفحه نمبر 160 او دغرنګي 161 په دې کې دا وي پخپل دي چې تاسو اولولې فرمایا کې ایک مرتبه چند محدثین حطیم وي په حطیم کې سم محدثین ناسو و یو کس په ګډ کې ځال لناسو یو بزرګ نیک سره وي اغه ته خضر علیه الصلاة والسلام راغه او خضر علیه الصلاة والسلام مرتول چې تولې دوی سره نکینی وي اغه ولې ته دوی نه محرومي وي اغه دا خبره وکړه دی ولی خضر علیه الصلاة والسلام ته ویلا چې ته مال دا جواب دا خبر راته وکړه چې دوی دا حدیث د چانه راخلی ويا غول جواب وركو چې د سفيان ثوري او ابن عيينه مطلب سند ذکر کيدا سند رسي نبي صلى الله عليه وسلم ته ويا رسول ان هنيكها يعني دي بزرگ خضر تيول کې جو شخص خود حق تعالی سي بلا واسطه روایت کرتا هو وګوري کنه چې یو شخص پخپل بغیر د واسطینا دارک د الله رب العالمین روایت کی یعنی د الله رب العالمین اخذ کی او د الله رب العالمین خبر راخلی او حدیثونه راخلی اسکو ان وسائط کی کیا ضرورت ہے سوچو کی زمانه اسلامونو ولا محمد قادیانی دروازه چا کول او کړی دا بیا وی حضرت خضر علیه السلام نے فرمایا کہ اس دعوه کی دلیل کیا ہے انہوں نے فرمایا کہ دلیل یہ ہے کہ آپ کو تو میں پہچانتا ہوں ما خوبی جندی کہ آپ خضر علیہ السلام ہیں لیکن تم نے پی جانی چیز سو کی ما گوری سو چکی او دت سپتو لگی دا چی دا خضر علیہ السلام دے نوی وحی دب دا وحی دا باب نپتو لگی دا کنا سو چکی زمان دا اسلام مرنو بل دا مهم کتاب دا دیوبندیانو نومی آینه سلوک تاسو پخپل سرگو اینی پا دی ویڈیو کی چالی کلی دے گوری پخپل محترم جناب حضرت نثار احمد خان فتحی چی دوی لوی یو عالم دے یو داعی دے یو کس دے او چا تقریر کړی دی فقيه فضيله فقيه العصر وفضيله العصر حضرت مولانا مفتي محمد يوسف لدياني او دا مصنف معمولي سننه دي او نور علماء ديوبند تقريرونه پکړي دي سوې راواړه زماد اسلامونو وګوري صفحه نمبر 205 کې سوې عنوان اخي دي حق تعالى اپني دوستو کو تر تر کې خطابات بي عطا فرماتي هي بي وي حضرت ايوب عليه الصلاه والسلام ته چا आवाज وکو وي صبح حق تعالى کې طرف سي هي आवाज ايتي الله رب العالمين تا اواز راغي بیا سوي نو بیا دغه مصنف واي سوي تاسو ووري بیا وي تو خير پیغمبرو کی واقعات هي يعني داخو پیغمبر دي زکه الله رب العالمين ورته اواز خو بیا سوي ووري دا مهمه خبره ده هماري پیغمبر سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم کی محبت او اتباع کی طفل حضور کی غلام او کی سات بي حق تعالی یي معامله کرته دغه معامله چې ایوب علیه الصلاه والسلام سره شی وو هغه ته خدته خو الله رب العالمین आवाज وکړو نو د دې پیغمبر د تابعداران او محبين سره بم الله دا معامله کوي اوازونه ورته کوي سوچو کوي الله رب العالمین او بیا وي کثرت سي اس قسم کی واقعات ته چند پیش کرتا وو یوسف پیش کوم شی غلام بیا نقشبندیته سوې وي فرماتي هي کې باری تعالی وتقدس کا کلام مقدس جو لحن او اواسي مبرا او صوت حروف سي باك ومنزه هدام ده جهميو او ده گمراهان او خبري ده جهمين او غسي ده ما تريديان وي ميني تين بار سناي دري زلمي اوري دري دي او بغورس كي سماعت سي مشرف هو هو اك بار مدرسي مي او دوباره اسي مكان مي جسمي اب سكون تركتا هو او بي اوي سوي اك روز حج كي نيت سي سفر كا قص كياتو تو اواز اي كي همي تيرو كي ودل تودريگا کی اخیره پوری تاسو وګوري زما محترم ورونو غلام احمد قادیانی ته دا دروازه چا کولا وکړي د پخپل وګوري کنه محترم ورونو دا بل حواله ده تاسو ووري دوه حوالی په دې ویډیو کې نوري هم دي التکشف ډیر مهم کتاب دي چا دی وګوري اشرف علی تانوی چې دوی یو لوی غر دی نو په دې کې سیمه نمبر صفحه وګوري تاسو پخپل ویډیو کې صفحه نمبر 685 شپکسوا 15 اتیا يم باب یې خله وای مساله تحقق صوت غیبی غيبي اواز كا وجود بيد وحي حديث را ولد عائشه رضي الله عنها فرماي چې نبي صلى الله عليه وسلم تبوس چې تاته څنګه وحي راځي نبي صلى الله عليه وسلم فرماي كلا طريقي ذكر كلي دا وكلا وي مثل صلصله الجرس نسوي وي بكثره بزرگو کې مکاشفات می صوت غيبي کا ذکر پایا جاتا ہے حديث میں اس کی صحت ثابت ہوتی ہے حديث خو وحي ثابتي نو وي حديث داس دي دي خبر صحت ثابتي چ صوت غیبی شته نو صوت غیبی په دې حدیث کې خو د وحی ده نو دوم وای چې وحی صوت شته بزرګانو ته ځینی بزرګانو ته شته خو په کثرت سره نو سوچ کوي غلام احمد قادیانی ته چا دروازه کولاو کړی ده دا بل مهمه حواله ده په شمائم امدادیه کې د حاجی امداد الله مهاجر مکی شمائم دی وګوري صفحه نمبر 18 سوی
وي اور فقهاء احاديث نبوي كو روايه اصحاب حديث سي اخذ كرتيه يعني روايه چه نقل كي اصحاب حديثنا او درايه مطلب چي داغين سمع علمي او فقهي مسائل وي حضره حق سي فيضان حاصل كرتيه غوري كان زمان اسلام رونو